که تاسو زما زړې ویډیوګانې کتلې وي ما په یو کتاب ریویو ورکړی و چې نوم و د 7 Habits of Highly Effective People. په هغې کې دوه خبرې چې د ننني وخت سره ډېر زیات مشابهت لري. په هغې کې وایي چې دوه قسمه خلک په دنیا کې پاتې کیږي. یو دی ریاکټیو خلک، یو دی پرو اکټیو خلک. ریاکټیو خلک هغه دي که سیلاب راغی تباهي وکړه، د هغې نه وروسته موږ راپاڅېدو، چاندې مو وکړې، ټینټونه مو راوړل، خلکو ته مو خوراکونه ورکړل، دوايانې مو ورکړې، ستنې مو د بجلۍ راونیولې، اوچتې مو کړې، تارونه مو وله راښکودل او د دې غمځپلي ولس خیال مو وساتو. دې ته وایي ریاکټیو خلک. بل دی پرو اکټیو خلک، هغه خلک چې د دې هر سره نه مخکې سوچ او فکر کوي او وایي چې دا سیلاب به څنګه رامنې کوو، د دې دا تباهیانې به څنګه کمو او موږ به څنګه دې ځای ته رارسو چې دا سیلاب رانه شي. اوس ډېر خلک دا خبرې کوي چې حکومت له پکار دی چې په سوات کوهستان کې سخت اکشن واخلي او هلته یو خو غیر قانوني چې کوم دا هوټل یې، دا رسټورنټ یې، دا کورونه رغېږي، دا رغ نشي او ورپسې دغه ځای چې کوم ځنګلونه چې دي دا محفوظ شي او دغه خلک پوهه کول غواړي چې دا ځنګلونه نه والی کېږي. دا دواړه خبرې ممکنې نه دي او دا به هلو ممکنه کېږي چې کله موږ ګراونډ ته ورکوشو، د هغه ځای ګراونډ ریالټیز یعنې حقیقت ولټو چې یاره دا به څنګه ممکنه کېږي. تاسو ته به پته وي چې یوه بالغه ونه چې دا په یوه ګنټه کې 1400 کسانو ته اکسیجن ورکوي، خو که دغه اکسیجن تاسو د اوبو نه یعنې H2O نه اخلئ په هغې 40 لکه روپۍ خرچه راځي. نو پیدې د هغې بیانولو دپاره مخکې ما هم یو 2-3 ویډیوګانې کړي دي، خو چې په کم غره باندې یا په کم ځای باندې ونه ولاړه وي او د مونسون دا تیز بارانونه پې کېږي، نو د پاس چې کومې اوبه راځي د بارانه د دغې سپیډ کمیږي او چې کوم ځای ورته ځای کټا وي، تاسو به په دنیا کې هر ځای سیلاب لیدلی، خو دومره غټ غټ کمران او دومره کاڼي به یې د ځان سره نه وي را په مخ کې کړي. د یو سروې مطابق په پاکستان کې په نارمل بارانونو کې 15,000 ټنه خاوره چې ده د یو ځای نه بل ځای ته ځي. نو کله چې زمونږ په کوهستان باندې باران وشي او دا ورسته ورځه چې دا ځنګلې کټاګان کېږي، دغه وجه ده چې یو خو هغه د ځان سره هغه ګټې شګې را په مخ کې کي او را روانې شي او دا مخې ته د تباهۍ بحث رقیږي. اوس دا ځنګلې څنګه کټ کېږي؟ د سوات ریاست چې و دا د 1990 پورې و او دا بیا په پاکستان کې ضم شو. د دې د لاسلیک مطابق والي سوات د سوات کوهستان 80% د ځنګلو آمدن چې دی دی پاکستان ته لیکلی چې دا به د دې خلکو حصه وي، 40% چې دا تاسو په خپل جیب کې ایښودی شي. اوس دغه طریقې کار دی، هلته ونې وهلی کېږي، سرکار هغې خپلو 40 روپو کې په سلو کې انټرسټډ دی او نور هلته تر اوسه پورې داسې څه نه دي شوي چې هلته خلک په آرام سره ژوند وکړي. نو دغه یو لیګل طریقه ده چې یاره هلته ونه کله پخه شي او د هغې د وهلو ټایم یې ووالی شي او نورې ونې نالې شي. خو غیر قانوني کمې ونې وهلی کېږي، کم ځنګلونه غیر قانوني کټ کېږي. په دې کې یوه غټه مافیا چې ده هغه غټ خلک دی. په غټو خلکو کې بیروکریټس هم دي، پولیس هم دي، پوجیان هم دي او زموږ سیاسي مداران هم دي. اوس زموږ چې کم MPs MNAs یا نور سیاستدانان دي یا پولیسان دي، د دې کورونو ته چې لاړ شي د دې په کور کې د لرګي ډېر زیات استعمال شوی دی. د نن نه کټکم سړی په دې خاوره باندې خفه کېږي، څنګه چې د پلاستیک خلاف کمپین کېږي چې نه به استعمالیږي. موږ له پکار دی چې موږ د لرګي خلاف کمپین شروع کړو، پارمیکې راغلي دي دغه د استعمالیږي، خو لرګی دی نه استعمالیږي، د دې نه د فرنیچر نه رغېږي او کوشش وکړئ چې دا سیزلی کېږي هم نو. که څوک یې استعمال کوي هغو ته په کرکې په نظر او په بد نظر ګورئ. دا غټ خلک چې دي بیا یې ټلیفون وکړي زما یو ټرک لرګی پکار دی، 2 ټرکه مې پکار دی او دا غیر قانوني بیا دې دپاره کټ کېږي. د حکومت په کاته کې د دې هېڅ قسمه ریکارډ نه وي پروت او دا لرګي د قشان لړ شي. بیا د سوات سیند چې دی دا د کالام نه واخله تر د بریکوټه پورې دا 100 کیلومتره دی او په دې باندې غیر قانوني آبادي شوې ده. دا آبادي چې ده دا د وس نه ده شوي، د دې کلونه وشو چې روانه ده، اوس هم په دې کې نوي نوي آبادیانې کېږي. زموږ حکومت اوس راځي او سترګې موږ له پټۍ چې یاره موږ د دې خلاف یو، په دې حکومت کې داسې نه دي شوي. زما د ذرایع مطابق د مهوډن او مټیلتان په منځ کې په لوګا یو ځای دی، هلته په سرکاري خرچه باندې په سیند کې وټه وهلی شوې ده او هلته یو هوټل لغېږي چې زموږ د یو MPA او د یو MNA دی. نو که دا خلک راځي چې یاره موږ خو نه کوو یا د غیر قانوني تعمیراتي هوټلې چې دي موږ د دې خلاف یو، دی نه دي خلاف، دی په خپله په دې کې ککړ دي. تاسو
په دې باندې زور راولی چې دا ولې رغېږي دغه ځای دا هوټلې. بیا چې کله دا هوټلې رغېږي نو اوس په 4 په 5 او په 6 چت باندې خښتې استعمال هغه نشته او دا غټې ګټې چې دي دا هغې چتونو ته څوک نشي رسولی. بیا همدغه د سوات کوهستان غریبانان خلک چې دی دغه مزدوري کوي په ګرمۍ کې، دغه ونې وهي راځي او دلته پې څوک دلته دماکه جیل لګوي، څوک پې هنیمون هوټل لګوي او دا ټول لرګی چې دی په دغه هوټلو رسټورنټ او په دې څیزونو کې لګي. دی غیر قانوني دویم استعمال. دریم هغه دی که تاسو وګورئ او تاسو ډېر زیات غوسه هم وئ چې دا خلک د سیلاب اوبو ته ولې وردانګي او دوی ولې دا لرګي رانیسي. تاسو ته د غریب سړي په ژوند کې د لرګي اهمیت پته نشته. د نومبر نه واخله تر د مارچه پورې دلته د -15 نه واخله د -20 ډګري سنټیګریډو پورې یخني وي. اوس ریاست پاکستان لګېدلی دی چې دلی بجلی ورکړې وی او دې ځان ته هیټرې لګولی وی. تاسو چې کله کالام ته لاړ شئ دلته یوه NGO ده د هغې نوم دی SRSP، هغه بجلی ورکوي دې خلکو ته. هغه چې کم خلک د دغې ګریډ سټیشن یا د کم ځای چې د بجلی رغېږي دې ته نږدې وي په 4 روپۍ یونټ بجلی دې ته ورکوي، چې کم لرې دي هغو ته په 8 روپۍ. اوس په دغه ځای کې د فریج استعمال نشته، د پنکې استعمال نشته، د ایر کنډیشن استعمال نشته، واشنګ مشین نه استعمالیږي، خو صرف یو بلب دی، څوک موبایل یې بیچاره شي او ټي وي وګوري. بیا چې کله بارانونه راشي او دا اوبه کمه شي او دلته واورې جمع شي نو په کالام کې او په دغه اتروړ علاقه او په دغه خواوشا کې صرف او صرف دغه NGO قابله وي چې د خلکو له 1 یا 2 غنټې بجلی ورکړي. نو ریاست پاکستان 0 NGO 1. بیا به تاسو وایئ چې یاره دلته خو صرف دغه نه دي هوټل رسټورنټ نه دي، دلته خو لوکل خلک هم د سیند دې غاړه او دې غاړه باندې آباد دي. د هغې غټه وجه دا ده چې دلته حکومت پاکستان یا ریاست پاکستان بیا 0 نمبر وړي. دلته خلک چې راغلی د هغې وجه دا ده چې د اوبو استعمال یا منظمه طریقه نشته. دا خلک هم د سیند ته راکوزیږي یا ولا NGO لګېدلی دغه ځای موټر لګولی دی او پیپې ورته لګولی دغه اوبه بره خیجي د دې کورونو ته. نو که دې د غره نه راکوز شوي دي او د سیند یا د مرګ په خوا کې پاتې کېږي، وجه هم دغه ده چې دغه ځای اوبه نشته، چې کم ځای هم چینی دي په هغې کې NGO په خپل مدد باندې لګېدلي او د دې کورونو ته یې پیپونه وړي. نو د اوبو انتظام هم نشته. ستاسو غوسه په خپل ځای وه، تاسو یې په دې خلکو کې شعور نشته. شعور راځي په تعلیم باندې. اوس راځو چې هلته 2 میلیونه یعنې 20 لکه آبادي ده، په هغې کې څومره د شعور د خورولو دپاره سکولونه دي، څومره رڼا ده هلته 91 پرایمري سکولونه دي د هلکانو دپاره، 55 پرایمري سکولونه دي د جینکو دپاره. بیا چې کله ماشوم د 5م پاس کې او لاړ شي 8مه پورې سبق وایي، دلته د هلکانو دپاره 14 او د جینکو دپاره صرف 3 سکولونه دي. بیا چې کم ماشوم 8م پاس کو او هغه لاړو 10مه پورې سبق وایي نو دلته 7 سکولونه د هلکانو دپاره دي او یو سکول چې دی دا د جینکو دپاره دی. دا په 20 لکه آبادۍ کې دلته صرف او صرف 3 کالج دي چې دی 11م او 12م ټولګي ته زده کړې کوي. دا صرف په نوم سکولونه دي. د دې زیاتره استادان چې دي ولې هلته دومره خلکو تعلیم نه دی کړی چې استازي وکړي، نو دا خلک بیا د کم ځای نه استادان دې ته راځي، د مټې نه، د منګورې نه، د بونیر نه، د باران یو څاڅکی شوی نه او وروره دا استادان تلي دا سکولونه د قشان شړ پراته وي. نو چې تر څو ته تلی نه او دغې خلکو له تا حقوق نه وي ورکړی نو ته هغو ته څنګه ووایې چې د نومبر نه واخله تر مارچه پورې تاسو 300 ټرکه نه زیات لرګي سیځئ. او دا خو د کالام هغه خلک دی چې کم وتی نشي، کم چې اوزي او پیسه ورسره ده هغو په جمع کې په دغې علاقو کې نه پاتې کېږي. نو د ریاست دا حل دی، دا همیشه زموږ د سیاسي سکورینګ او د زموږ نیاانصافۍ ښکار شوی خلک دی چې تاسو ته نن دا ایکسپیکټیشن لرئ چې د به موږ له کلایمټ چینج کې مدد وکړي او په موږ به دا سیلابونه نه راځي. په 2014 کې ایشیا ترقیاتي بینک 6 ارب روپۍ په کالام روډ چې 15 کیلومتره روډ و دا یې منظوري کړې او دې باندې له پاسه 7 پلونه و. تاسو چې وګورئ په کالام ته چې کله ځئ دا خلک په رسو باندې د سیند کراس کوي، نو په دې باندې 7 که 8 پلونه و. دلته مسله دا وشوه چې پوج NWO چې دا د دې ارګنایزیشن که زه دا نوم صحیح ویم دوی وایي چې دا ټیکه به موږ کوو او ایشیا ترقیاتي بینک ورته وایي چې نه دا به یو سیویلین ټیکهدار کوي. په دې کې ټایم وته 2018 راغی او په اخره کې دا ټیکه چې زموږ بدقسمتي دا ده چې څومره غټ سیاستدان یا به دومره غټ ټیکهدار هم وي امیر مقام صاحب ته د دې
ټیکه میلاو شوه. هلته بیا زموږ مراد سید چې دی هغه بغیر برید و بدمش دی او هغه هیڅکله دا نه غوښته چې دا ټیکه دی امیر مقام ته میلاو شي. هغه وزیر مواصلات د روډونو مشر هغه راولګېدو او د هغه نه یې دا هر سره ختم کړل. په 3 ټیکهدارانو باندې دا 15 کیلومتره روډ چې دی دا تقسیم کړی شو او تر نن تاریخه پورې هغه روډ چې لا کمپلیټ شوی نه سین ناغه او واپس یې ویوړو. د خلکو جدوجهد شته چې پوهه خلک دي ځان له جدا ضلع غوښته موږ ولا نه ده ورکړي. نو تاسو دغه خلکو ته بیسیک رایټس نه وي ورکړی. دلته به هر سړی ځي او د قدرت سره به کلواړ کوي. 1926 کې مستر ګاټلې چې هغه تللی او دا ټراوټ میان چې دي دا د هغه د پلان ورک مطابق دا هلته هغه د هغه ریسرچ شو چې ټراوټ مهي هغه د انګلینډ نه راوړي و. اوس هر سړی راځي او په سیند کې وروره فارمونه رخ کړي دي او غیر قانوني ټراوټ میانو فارمونه دي. دلته په هغه وخت کې 28 قسمه د سواد په سیند کې مهیو چې صرف 4 پاتې شوی دی او ډپارټمنټ اف فشري والا د پاره د خدای د خلکو د کاروبار دپاره تاسو ولې ځان دخ کړی. خلک ځي جنریټر وړي او هم په دغه سیند کې او په دغه جیلونو کې جنریټر یې دخ کوي کرنټ ورکوي او هر قسمه مهی ترې راوکاږي. زموږ یو ډپارټمنټ هم داسې نشته چې هغه خپله ډیوټي په صحیح کار باندې وکړي او زموږ د دې قدرتي آفتونو نه خلاص کړي. تاسو وایئ چې سیلاب نه راځي د چارسدې مردان نوخار سوات ډېر خلک په راپاسي او د سوات کوهستان غرنیزو خلکو له به حق غواړي چې تر څو هغو ته حق نه وي میلاو شوی دا سیلابونه به راځي او د قشان به جاړي څنګه چې وس جاړي. تر بل سیلابه بیم